كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا واتوا اليتامى اموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تاكلوا اموالهم الى اموالكم انه كان حوبا كبيرا وان خفتم الا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فان خفتم الا تعدلوا فواحده وما ملكت ايمانكم ذلك ادنى الا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن تبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فاشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا وإذا حضر القسمة أولي القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا وليخشى الذين لا يملكون من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلث ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركتم من بعد وصية يوصون بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين وإن كان رجل يورث كلالة له امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخل جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخل نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. سورة النساء مدنی سورت نزول کے 92 نمبر پس سورة الممتحنین نازل شوه دے او ترتیب دو سورتونو کے پس سورة آل عمران ربط دی سورت دمخ کی سورت سرا فگنو وجوه باندے دے یودا سورة الفاتحہ کی درے فرقے اجمالاً بیان کرے ہوئے منامن علیہم موضوب علیہم وضالین ویاغدری وارو تفصیل کو طریقے دلوف نشر غیر مرتب سورہ بقرہ کی تفصیل کو موضوع علیہما سورہ آل عمران کی تفسیر کو ضالینو سورہ نساء کی تفصیل کی منامن علیہما مومنانو دی وجنا اور بسیرارو یا مخی سورتون کی اصلاح دا عقیدے و سورہ بقرہ آل عمران کی اصلاح دا عقیدے و اور دی سورت کی اصلاح دا معاشری و دی وجنا اور بسیرارو
چاول اصلاح دا عقیدی پکار دا ورپسی اصلاح دا معاشری پکار دا دویم وجہ مخی سورہ آل عمران کے قوانین ذکر کر دا تنظیم دا جماعت سورہ آل عمران کے قوانین دا تنظیم دا جماعت سورہ نساء کے قوانین دا تنظیم دا بادشاہ و دا رعیت دا دیو جنا ورپسی راڑو بلا وجہ سورہ آل عمران کی دا امید توبے شرطون بیان کر سورہ آل عمران کی دا امید توبے شرطونوں ندی صورت کے دا منافق دا توبے شرطونوں دا دیو جنا ورپسی راڑو یا مخی صورت ختم کا بتقوی واتقوا اللہ لعلکم تفلحون اور دا صورت شروع کو بتقوی یا ایوہ الناس اتقوا ربکم نمخی صورت ختم کا بتقوی اور دا صورت شروع کو بتقوی دا دیو جنی ورپسی راڑو چه جماعت کم تقوی و پرزگاری و بکور و برائیت کم تقوی و پرزگاری یا مخی صورت کے دی عیسیٰ علیہ السلام تذکرہ اکڑا چه بی پلارا پیدا شو نو دے صورت کے تفصیل گئی داغی دا دے وجنا ورپسی راڑو یا مخی صورت کے دے عیسیٰ علیہ السلام ذکر گئے انی متوفی کا ورافیو کا الیا نو دے صورت کے رد کئی پراغچا چاہے منگا عیسیٰ علیہ السلام وجلے نو پاگئی باندے رد کئی دے وجنا ورپسی راڑو یا مکی صورت کیوں وَتَوْفَنَا مَعَ الْأَبْرَارِ آیت نمبر 193 کی ندی صورت کی یوکم و یایم یاد کی درتا ابرار خی آیت نمبر 69 کی درتا ابرار خی ددی وجن ورپسی راڑو نورم کا وجودی امتیازات دی صورت دا صورت ممتاز دا دنو صورتن پا بیان دا آغا امور چپاگے باندے اصلاح دا معاشر رازی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا آغا امور چپاگے باندے اصلاح دا معاشر رازی دارنگی دا صورت ممتاز دے پا احکامو دو میراث باندے دا صورت ممتاز دے پا احکامو دو میراث دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دے محروم دے خودو خودو لگاگی محروم اور کئی دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا خضو چیغا نکاحان حرامی دی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا خضو چیغا نکاحان حرامی دی چنچہ کمی خضو پا نکاح باندے حرامی دی دارنگی دا صورت ممتاز دے
په بیان د هغه تعداد باندې چې هغه روا دي یو سړي له چې څلور ښځې یو سړي له روا دي نو په دې صورت کې ذکر وي تعال د بیان د حکم د قتل خطا حکم د قتل خطا ابدی صورت کی ذکر دے دارنگی دا صورت ممتاز دے بیان دا شروطو دو توبی دا منافق چه منافق دا توبی شرطونا ابدی صورت کی ذکر دی داول صورت داول صورت اصلاح المعاشرہ اصلاح المعاشری او احکام بیانی چپاہی سر اصلاح آدی بمین درائی او درائیت کی د بادشاہ درائیت کی بیان دا احکامو کئی چپاہی باند اصلاح را دی بمین درائی او درائیت کی یعنی معاشرہ پہ سمیگی تقسیم دا صورت صورت مضمون بے اعتبار دری سے دے اولا ایسا تر آیت نمبر 58 بورے 58 بورے اور بدی کے احکام شپارس احکام بے نوائیت 16 احکام بے نوائیت شپارس احکام شپاہی باندھ اصلاح راضی بمین درائیت کے دویم آیسان ترآیت نمبر 135 دویم آیسان ترآیت نمبر 135 یوسل بنزد ارشم اور بدی کے آتا احکام بین الرائی والرائیت آتا احکام پمیان دا بادشاہ و درائیت کی اور نام بیا تنویر شی دویم آیسان تراخیرہ پوری اور بدی کی بیا بیان دا فرق و سلاسو دویم آیسان تراخیرہ اور پائے کی بیان دا فرق و سلاسو ددرے ڈالو یو ڈالا مومنان دویم ڈالا آل کتاب اور دریم ڈالا منافقان دس بصورت کی تخفیفات اور زواجیر دی فرق و سلاسہ ہوتا تخفیفات و زواجیر دی فرق و سلاسہ ہوتا یہودیان ہوتا پا اولا ایسا کی زواجیر دی دول سیاتونو کے یہودیان ہوتا اولا ایسا کی زواجیر دی دول سیاتونو کے اور آخری ایسا کی اشبگ و آیاتونو کے دا ټول اتم سیاتونو شو یهودیانو ته زواجر دی اتم سیاتونو کی ټول صورت کې دولس اوله ایسا کې شپږ اخیری ایسا کې منافقانو ته زواجر دی اوله ایسا کې ولس آیاتونو کې
او آخری عیسیٰ کی شپږو آیاتونو کې دا ټول دوی شو. نو منافقانو ته په دویش آیاتونو کې د یهودیانو نه ورپسې زیات کړل. د یهودیانو نه ورپسې زیات ځکه کړل دا خو شاګردان د یهودیانو منافقان خدا غینو بارانی توب کې بارا لاړل. وكنت امرا من جند ابلیس فارتقا به الحال حتى صار ابلیس من جندك. تو د ابلیس د لښکر نه یو سړی وي ترقي د کوله تر دې چې ابلیس ته سپایي وګرځېده. دا منافقان خو د یهود علی کارو په باراني توب کې د هغوی نه هم بره لاړل. او مومنانو ته زواجر دي په دریو آیاتونو کې. مومنانو ته زواجر دي په درې آیاتونو کې، اوله حصہ کې او آخري حصہ کې دعا آیاتونو کې. حضرت شیخ القرآن لکلی دی وفيه زجر بالتصیف والتنصیف. پدې کې زجر دے بالتصیف و تنصیف سارا چې د یو طرف نه راوالی. نو په درې آیاتونو کې زواجر دي مؤمنانو ته. د هغې دوچند په شپږو آیاتونو کې زواجر دي منافقانو ته. د هغې دوچند په 12 آیاتونو کې زواجر دي یهودو. د هغې دا مطلب دی وفيه زجر بالتصیف والتنصیف چې د یو طرف نه شمیرې د یو بل دوچند او چې د بل طرف نه راغلي د یو بل په نیمه باندې. اوله حصہ پاری کې 50 آیاتونو تر 50 آیات پورې. اوله حصہ تر 50 آیات پورې. او بدی کې 14 احکام بین الرعیت. هغه احکام چپانی سره اصلاح راځي په میند رعیت کې. اول صورت کې اشاره کوي مضمون د کلام ته. یا ایها الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحده. پیدا کړی تاسو د نفس یو نه. اشاره دیتا چې تاسو ټول یو شی یو آدم علیہ السلام نه پیدای. نو ولې معاشره رواني، ولې جنګ جنګړي کوي، ولې فسادات کوي. یا ایها الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحده. او خلقو یریږئ د رب ستاسو نه. هغه ذات نه چې پیدا کړی تاسو د نفس یو نه. نفس مراد آدم علیہ السلام یا نفس مراد جنس پیدا کړی تاسو من نفس واحده دی یو جنس نه. المؤمنون كبنيان واحد. مؤمنان داسې دي لکه یو بنیاد یشد بعضه بعضا. نو باندې مضبوطی. نو یو خلق یې د یو تن نه پیدای، یو جنس نه پیدای. ولې جنګونه جګړې کوي، ولې معاشره روانوي. اولاد بطور برات الاستحلال راتون کی مضمون تا اشارہ کئی.
या अय्युहन्नास इत्तक़ू रब्बकुम अल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा ओ खल्क़ो यारिगई दरस्तासुना आज़ाद बाज पैदा करी तासु द नफ्स यवना या नफ्स यवना निद जिन्स यवना वख़लक़ मिन्हा ज़ौजहा और पैदा करेगा तुझे नफ्स न बीबी दो दे नफ्स न बीबी दो हज़रत हव्वा आदम अलैहिस्सलाम दस पुख्तान पैदा हुआ ये एतराज़ राजी चुदा आदम अलैहिस्सलाम ने पैदा हुआ नुबिया निकाह और सरसंग जायज़ हुलूल शुआ जवाब दादी चुदा नूर नदा ذکر طریقین تولد نیا پیدا ندوی کنگا نور ندا وخلقا منا زوجها پیدا کرد دینا بی بیدو دے اخوار کری دیدو دینا سلی دیرا خود دیدے واتقوا اللہ الذین یعیگی دا اللہ عذابنا تسالون بہی تساءلون به جسوال کوئی تاسو دا اغنا تساءلون به منع عنه سوال کوئی تاسو دا اغنا یا به بواسطه دا اغنا واتقوا اللہ الذی تساءلون به ویعلی دا اللہ غزاما جسوال کوئی تاسو بواسطه دا اغبان دیو بلنا یو بلنا سے غاڑی اللہ تاو گور دارا کا اللہ تاو گور دارا کا والارحاما انہیں واتقو قتل ارحام ہوئی ہرے گئی دپرے گرلو سے لرحمانا والوزی مپرے کوئیو والارحام والولائی متصص کو حدیث کے راضی مطراد فی المال خبروانی پاننا دا پمال کے زیادت راولی خبروان سر خبروانی کے تپوس وقتنا کے امداد کے پانی سرا برکت راضی پمال کے والارحاما اویرگن دپر گولی صلی اللہ رحمائنا ان اللہ کانا علیکم رقیبا یقیناً اللہ نے بتا سبان دینے کے حبان اول آیتی بطور برات الاستحلال راتلون کی مضمون دے اللہ وسام اکرا سلیہ تن پیدائی نونی جنگونا جگری کوئی اس اول قانون حفظ اموال دے اتاماؤ دے اتیمان دمانو حفاظت کوئی وآتوا اليتامى أموالهم واليتيمى مالنا ددائی ولا تبدلوا الخبيث بالطيب او ماخ لئی پلیت مال لرا پو مقابلہ پاک کے لا تتبدلوا لا تأخذوا ماخ لئی پلیت مال لرا پو مقابلہ پاک کے یتیم مال دے ستاد پار پلیت ہوئے ستاد پار پلیت دے کرتے خوری وَلَا تَعْبُدُوا أَمْوَالَهُمْ إِلَىٰ أَمْوَالِكُمْ مَخْرَجْ مَالُنَا دُوئی سرد مالون استاسونا إِلَىٰ پمانا دماء لَا تَعْبُدُوا أَمْوَالَهُمْ مَا أَمْوَالِكُمْ إِنَّهُمْ كَانَ حُبًّا كَبِيرًا یقیناً دال گناہ لو حب اگر گناہ تو سارے حد نہیں ہو وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَىٰ کہ رہی گئی تاسو چه انصاف بولن کے مبارد یتیمان آنشین ارکوکی دا دین حکم حفظ دا انفس دا یتاماؤ سنچ زمان حفاظت کے نو دا نفس حفاظت ان کوا وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَىٰ کہ رہی گئی تاسو چه تاسو با انصاف بولن کے مبارد یتیمان آنشین نو پنی کا باندے والا ایباغ صفات باندے سے خوک لگی تاؤتو دا خضرنا خوک لگی تاؤتو دا خضرنا ما طابا لکم نو خضر کس صفاتی چھے سلی خوکی نو مفسرین ہوئی
لجمالها ولدينها ولنسبها بوجود خائص دارنا كلا يأخذ خائستي دسوي خوخية ولدينها او بوجود الدين دارنا دين داري ويرى دير پرزگارا دين دارنا ولنسبها كلا لنسب وجنا چنسب مضبوطی بلدس سرگنای مضبوطی زمان پی مٹ مضبوطی سرگنای برا سرون دارئی زمان پی مٹ مضبوطی زمان تکلا کی ماں لجمالها ولدينها ولنسبها ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع دوار دري وسلور نکیا رہ گئی تاسو اللہ تعالیٰ چی انصاب بونکلے شیف واحدا نبیا یو کافی دا فَإِنْ خِفْتُمْ اللہ تعالیٰ کہ رہ گئی تاسو چی انصاب بونکلے شیف واحدا نبیا یو کافی دا بیا سے پارن مجورو کہ پارن جوڑ کی محتمیم سے ہو انا قاولی اتاجی اگا مدرسة البنات چلو من وغیلا میو خزا کولا تا مدرسة البنات لخزی کے چه سنبالو لیشنو کا چاگئی دا حق ورکو لیشنو کا انصاف کو لیشن اوپزان دے اعتمادی نو کا نوچے انصاف نشے کول انسلا جا کے بخزیو کی نبیا شرمی گی اکثر خرد جائز دی جائز جواز کیس مسئلہ نشتے اس بنگیر سرے بھئی شویتوں کارو نباوخ دی او دیگا وردن پسیشی نچے بلو وردن گئی نو دیکھو طاقت کمی گی او خرد زوانی نو بیاغا خود ضرورتون غوانی دی پورا کولو نشی نو کول کی جنگو نہیں شروع نہیں خزیو کی نوانای بیا سنبالو لنشی داری نام نفقا پورا کول نشی نو بیا جنگو نی نزانو نچرمی گوی پرون پلارت لمستاسو کور کے قلبالوا ماوی کا زلزلوا او دو دو خودو خاوندا نبیا وہ بلی جنگی فائن گفتم اللہ تعدلو فواہدا کہ ارگی گئی تاسو چے انصاب بونکلے شئینو بیایا و کافی دا بیایا و پورے لگانا کورا استاد ضرورتی پورا کی گی آو محمد اکت ایمانکم یا چواک دارو اللہ سنستاسو دا گئی دا نزدے دے خبرتا اللہ تعولو دو مانی دی دا نزدے دے خبرتا اللہ تعولو ستاسو بزیادے ہو نکی یو خزاو کی زیادے بنکے بیا یو خزاو دا تبا خوشحال ہے غوا خوشحال ہے نو چدیر یو کی نو بیا والا چان نوازی نو سوک مروری یا سوک ناستی یا سوک یو خواہ سوک بل خواہ وہ بلی بیا بیا بچی در مختلف خزو نو بیا لا مصیبتی دیو مانا ذالکارنا اللہ تعولو دا نزدیرہ دے خبرتا اللہ تعولو ستاسو بدیر اولاد والن شئی دیر آیالدار بن شئی لگا کلا کلا اولاد دو حساب نزیاد شی بیا سرے سنبالو لینے شی نو جب کسا کے چار تکاتا سرے گوئے نو ایدہ صاحبی اکسیب دے دو میلہ دی کری آیا سرے ہو میلمائی راغلے ہو میلمائی راغلے نو اگر دیتا پوسو گئو دیرا کی کسان گن ناسو ویدہ سوک دے ویدہ میزیے دے ویدہ سوک دے ویدہ سوک دے ویدہ مرور دے ویدہ سوک دے دامی مرور دے آغا سوک دے دامی مرور دے دانا سوک دے دامی مرور دے چلو کمی ہوتا پوس پر کتر دامی مرور دے آقا یو مشر سلینا سوی دا سوک دے ویدہ میں پلاو دے ویدہ پلاو دے سکار کئی نو ویدہ کار کئی نو دا کئی پیانو
ذالک ادنا اللہ تعولو دا نزدے دیتا چھے اللہ تعولو چھ دیرا آیاندار بن شئی یا ولج بیزار جامع و سامانو رجا خافتک شلیدلیو رجا پیزا شلیدلیو وآتوا النساء صدقاتهن نحلا وآتوا النساء صدقاتهن نحلا بالأمر درم اعطاء المهور خزن داغی مہر ورگئی مہر مقرر کرے داغا واللہ والورکا داستا مہر دے کہ پختان سے کئی ہے دے با سپلائی باندی دروازے ہوگی اور تماتا مہر بخلے لکنا نو آغا غریب ہے مجبورین ہوئی یا انہوں نو خود اللہ مہر نور گئی مہر مقرر کا غول ورکا کدی نہیں ورکڑے نو بتائے خرس پاتی دے نو که نصاب ترسی دلی نو بیا پاگی باندی زکاة دی غوطی زکاة ارکال ورکئی وآتوا النساء صدقاتهن نحلا ورکی خدلا مہرنا دیر بخشالائی باندی فإن درنا لگمان شینو دخوخ کده استاسو دپارا دسوشینا منہو ددی مہرنا نفسا بخبلا فقلو غنیا مریا نخوری دیر لگا خوشحال مخوش منزا خزید افتاوی تاوالا مہر ورکر 10 روپائی دی حیلتی 1500 وراوالی جنان داتا واپس والا نخوری بیان چاہد اللہ درکے وَلَا دُوتُ صُفَا مُعَلَكُمْ مور گئی دے رکو مالونے دو دستاسو سلون قانون حفظ دا مالو دو صفاو بیوکوز دین داغد مال حفاظت کوا اگرہ اصلاح معاشرے روانہ شوا تو موائد بلا مسئلہ نشتے معاشرہ برابری نو بیوکوز دے کمکل لے نو اگدہ داغ مال ورکا داغی مال مخرا وَلَا تُوتُوا صُفَا مُعَلَكُمْ بیوکوفا دینو غید مال مور گوئی کمکل لے ستار وارد استافرائی دے کمکل لے نو اغلا مال مور کو زکندتے ورکی اغا بیوکوف دے کمکل لے نو اغا بار سوالو زئی سمکی بخرسی کی دکور سامان بخرس کی پیسی موالو زئی نو بیا بداغا سناسی نو بیا بتا چکون لگئی شب مال راکا و شب مال را دکا تھاو لور کرے ہو بیوکوف دے نو اغلا مال مور کو داغل مال حفاظتو کا وَلَا تُوتُوا صُفَا مُعَلَكُمْ مور کوئی بیوکوف دا مالو نستاسو نو اموالکم استاسو مال خپل مال خوشم سرے نور گئی دا اموالکم تشریح کئی ستا مال لے مال داغدے خدا سے کہنا لگا اخبر معلومی اللذی جعل اللہ لکم قیاما آغا مالے چکر لولے اللہ تاثر پائی باندی ذمہ داری ورزقوم فیہا خوراک ورکوش دے لرا بدے کے جامع واللہ ورکوش وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا وَإِذِ تَوِينَا خَا جامع بیزار واللہ پہ دخوراک لو اللہ ورکو خطول مال وردبا والا کو او خوی ناوتا کو بچے دا مال ستا دے وہ سے زدکا مدر کوم چی خلق بیدر نو خوری وادے لوزے چکانا تاکہ اگر وادے نوی شوی ستا مال لے رکے سکوما خواهد ما والکو عبدالله بن زبیر چکما اویزه دا پلار سر اگارو ما بجنگ کی او زما پلار زخمی شو نو ما تا پلاروی چه که دیشی زرد دین مر شما خو که زم مر شما نو پا ما قرضی دی اولا ادا کا قرضی پہ ذکر چی چاو اور سغمال راڑ
امانت به ورسره کې خودم هغه به امانت نه او قرض راکا ځکه امانت کې بیا تصرف نشم کولی نو قرض به دې واغسته نو چې عجز به راغی نو هغه له به یې ورکړ نو دغسې پې قرضونه قاتلي وو وی نو ما قرضي دي هغه ادا کا او که هغه دا نشوې زما د مال نه نو بیا زما دوست ته ووایه هغه به یې ادا کړي وی ما ورته وی چې ستا دوست څوک دی چې هغه ته ووایمه وی تا ته زما دوست نه معلومه الله دی که نه الله ته ووایه پلار مې مړ شو نو کوم مال چې وو وروڼو خویندو لا میندو لا هغوی له باندې تېنا خوراک لا جامه پیزار ورکوله نورې مې قرضې ادا کولې مال خلاص شو او قرضې پاتې شوې ما خو به دی له وروڼو خویندو لا دی له میندو له ورکوله چې مال خلاص شو ما د شپې الله ته سوال وکړو چې الله زما په پلار قرضې پاتې دي او ما ته خو ته خیر نه وینو سهار ما پسې خبر راغی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ خبر راولېږه چې رابه کې ستاسو ځمکه راوتې ده او ته راشه رابه یې ونډو زه لاړم هغې راکړه هغه ما خرڅه کړه ما قرضې ادا کړې او بیا دوره مالو چې هغه څلور بیبیانې وې او د یو بیبي 22 لاکه روپۍ په هغه وخت کې رسېدلې وې بخاري کې دا روایت چې راځي نو علما په حساب کې خطا کیږي چې اتمه حصه د ښځو رسېده په اتمه کې څلورمه حصه د یو ښځې 22 لاکه نو دا مال د څومره الله چې ورکوي بیا داسې ورکوي او چې تهلي نو یې په اسانۍ تهلي وارزقوهم فيها وارزقوهم وقولوا لهم قولا معروفا وایدی توینا خوا وابتلوا الیتامی امتحان کوي بې یتیمانانو باندې تر دې پورې چې کله ورسېږي بلوغ ته نکاح بلوغ څه مطلب یتیم مال دی او تا حفاظت کو او هغه لوی شو نو امتحان پې وکړه یو ورځ ورله پیسې ورکړه او یو دوه ورځې پس دې تپوس وکړه ځکه پیسې شتې نو که هغه وایي نه د په دې پوه شه چې ده خرابې کړي مه ورکوو مال او که وایي چې اوشته سوره دې وښیه نو وګوره که ده بې ځایه نه لګوري نو دی بیا د مال حفاظت کوي بیا ورله ورکړه فإن آنستم منهم رشدا نو که ولیده تاسو دوی نه اصلاح ورکوئ دی د مالونه د دوی ولا تاکلوها اسرافا وبدارا مخرج دی لرا زر زر او ډېر ډېر او زر زر اسرافا وبدارا ډېر ډېر او زر زر دا نه چې تا سره دا یاري یاره سبا به لوی شي بله به دا ورکول غواړي نو اوس نه پې ښه چپې وچلو راځئ ټیکې خورو راځئ پلانې خورو ای اکبرو دیارنا چې دوی به لوی شي ومن کان غنیا فلیستعفف ومن کان فقیرا فلیأکل بالمعروف اول معنی زکوم لیکئ ما او بیا باغی معنی اعتراض کوم او بیا بسئی معنی کوم ومن کان غنیا سوچی مالدار فلیستغفر نظام دی بچ کی دی یتیم مالنا ومن کان فقیرا سوچی عاجز فلیأکل بالمعروف خلی بخطری کا باندی نو دی مطلب دا دی چې مالدار دی د یتیم مال نه خوري
او غریب چې دی هغه دی په سنت طریقه خوري هغه د سم لاس وینځي او په خپلې مخې نه یې خوري او وړاندې شي ورته دا مطلب دی نورستو خو ان الذین یاکلون مال الیتامی ظلما انما یاکلون فی بطونهم نارا او ان الذین دا ندی ویلي چې هغه مالدار نو د آیات سے مانا چې مالداری ځان دی بچ کی او چې فقیر دی نو فلیأکل بالمعروف دا مانا نه ده غنا اصل کې بے پروايي ہوتا غنی تا غنی ذکر بے پرواہ دے او غنا وی بے پرواہ تا لگا شعر دا عرب کے راضی کلانا غنینا نخی آیاته کلانا غنینا نخی آیاته ونحن اذا متنا شد طغانیا منگا دوارا دے او بلنا بے پرواہ دروما او کله چې موږ مړ شو نو موږ به نور بې پروا شو کلانا غنینا نخی حیاته ونحن اذا متنا شد طغانیا غنا په معنا د بې پروايي ہے آیا حدیث کې راځي لیس منا من لم يتغن بالقرآن نوے منگنا رسول چا بے پرواہ نشو پہ علم دا قرآن چا اللہ والا علم دا قرآن ورکڑے ابیام دے خلق تا محتاج دے پہ علم دا قرآن بے پرواہ نشو بسبا بے پرواہ کی گئی نو غنا پا مانا دا بے پرواہ ہے نو مانا دا ومن کان غنیا سوچو بے پرواہ کسب نا پا مال دے یتیم کے یعنی یتیم بمال کی مزدوری نہ کئی کسب نہ کئی فَلْيَسْتَعْفِرْ نُزان دی بچ کی دی سے اغسلونا وَمَنْ كَانَ فَقِيرًا فقیر محتاج وَمَنْ كَانَ فَقِيرًا سوچ محتاج کسب تب مال یتیم کے فَلْيَأْكُلْ بِالْمَعْرُوفِ خلی بخیر طریقہ باندے سمطلب ہو د یتیم مال دے پیسی دی یو سره بے پرواہ دے خپل مالدار دے نو داغه د یتیم په پیسو باندې مزدورای تاجت نشته نو دی انسان علی یو سره غریب دے عاجز دے او خيار دے بکار کوهیږي او د یتیم پیسې پاتې شوی دی مال پاتې شوی دی دکان پاتې شوی دی لار مرشو دیر آئینا کی و دیر دوئی چیزے عجز ما سر پیسی نیشتے نو دکان چلو دے شما کاروبار کو دے شما نو دا دکان ما تا والا کا زبے چلوم او جسے گاٹا رازی زبے تخبلا ایسا علم و طالب اخبلا ایسا در کو نو خیر دے جائز دا فلیأکل بالمعروف دا مطلب دے نمانا دا ومن کان فقیرا سوچ محتاج آکا سبب مال لے یتیم کے نخوری بمناسب طریقے باندے فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ کلا چورک تاسو دائی لغمال دنیا دائی دوان نیوئی بدائی باندے حسن سباوی چنی ورا کرے وَقَفَا بِاللَّهِ حَسِيبًا او کافی دے اللہ حسابناک لِلرِّجَالِ النَّصِيبُ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ پینزم قانون حقدارو نداغی حقون اور گئی سرو نداغی حق ورکا خزو نداغی ورکا لار مرشو داغ زامن امور پاتش ہوئی نظامنو نداغی حق ورکا نورو نداغی حق ورکا دانا چنورو نداغی حق نور کئی نوغی بغریبانانی دہایاد وجہ غن کئی نو سبان بچی دا پاسی و غیبو جماعت مور حقو
نوار کمونو نگاگی حق تچر کم پلارا پیدای اغیم داغا پلارا پیدای منگا دیر مخی حبل کالی اونا راولگی دو او منگا اخبر جا کورونا کو تقسیم کرو جیدادم تقسیم کر او خوین دو لمخبر اخبر ایسا ورکا اخوین دی اغای ناغستاوی من سکر منگو نا دستاسو حق دی هرسا چور سرکویو یو فصل دوی دانیم وانا بستی پزورا بمی والا کسی لولی گلی ایا استاسو حق دی خوین دو لگاغی حق ورکا رونو لگاغی کمیگی نا داغینا نور زیاد شی وار چار لگاغا حق ورکا اسو مئی دمون سزر رونا دوائی استاسو حق دی والی خود حق دی للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون د پار سروي سوال آسمان چې پرې خوري مور پلار خپلوانو او د پار د خزوي سوال آسمان چې پرې خوري مور پلار خپلوانو دا غنا چې کم دې دینا او کډیر نصیب مفروضه حساب مقرره وإذا حضر القسمة أولي القربى او کلا چاہدین شویش تخبلوان والیتاما بدائیو یتیمانانا مسکنانا فرزقوهم منها رزق ورگئی دی لرد دینا وائی دی دینا خواہ بعضی مفسرین دایت منسوخ کردو لے لگا اگروی اول دعوی چکنا با مال تقسیمی دو او آغازای تبا غریبانان رالل مسکنان برالل خپلوان برالل ناغی لده بکیم ورکولا و کلا چیزی مقرر شوی نو دا ایت منسوخ شو من وایو نا آیات منسوخ نوی خودل ده آیات مطلب داده ده اولو قربان مراد خپلوان وارثانو والیتاما والمساکین مراد وارثان مسکنان و یتیمانان دی خود دل ذکر اوگا لترحم چه مطلب دا که نور لورکے که نخود دی لخام خاورکا ذکر ذل لترحم نمانا دادا وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أُولِي الْقُرْبَى کلا چاہدین سویش تخبلوان وارثان والیتاما والمساکینو او یتیمانان و مسکنان یعنی دائی کیوں یتیمانان و مسکنان وارثانو کی دی فرد گوم بینو رزق ورگئی دی لرائی دینا اوائی دی دوینا خواہ والیخشا اللذین و زجر نکمخ کی آیات منسوخو او امر استحبابی نو بیا زجر لے ورگئی زجر کو پا استحباب پا ترک نراجی حالانکہ دل دے زجر لے ورپسے وَلِيَخْشَى الَّذِينَ عَوْدِي هَرِگِيَا کسان کلی بری خودیوی رسول دینا اولاد کمزوری چہرگی بدنگانی فَلْيَتَقُ اللَّهَ نُودِ هَرگی دے اللہ نا وَلِيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا وَدَوَيْنَا درستا ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما بیا زجر یقینا کسان چې خوري مال د یتیمانو په زیاتی بشکا چې دی بګړو کې ورلارا او سیس نو سویدا زر دې چې دنه مګریشي جهنم تا شیخ القرآن الله دې رحمتونه ونیږي یو مساله کوله دې په طریقہ زمنگا کور دے کلی میانس کیو دے چلائی باندے بندو خیج دا اجرا دا دمن خاندانی اجرا پدی کی دن لارسی بیا کور دے کم کی چھ شیر قرآن پیدا شویو نو شیر قرآن وی زمنگا آوان کی ہوا بائی ہوا او شیر قرآن ورو کے لئے کڑے ہو نو چم کی برا زمانوی چمونے بو محلی بائی نو داغی زیر مرشو او داغی وارو وارو نسی پاتی شو
ما پس رادا چه ما خام می زوی پس ما خامه کرده وہاں می راوڑی دا او تو مرازی ڈوڑائی دا ملیانو لکھ ڈوڑائی کردی دا پاگا زمانہ کی 15 پیسے سیر وہاں وا تو 15 پیسے بسیر وہاں کی دا دارین ما وہاں راوڑی دا او تو مرازی ماو تو چگونا بے ابائی دا خناروا دی یتیمانانو مال دی نور نپوئی که موکران لی نو غم خادی پاتی لان ندراتا ملا جوڑ کرده مشرا خطا بی مور راتاوی چه خپا بشی ورشا ما چه دی یتیم مال دی نسو کم خدا سچال بکرنو بیزلالم ابای وقا پخ کرده وا پخوابا دا دیری او بیٹکون نو دیردائی باوا کوسا کی با دو دروازے یو با کور طرف تاوا یو با لاری طرف تاوا او دا دروازو میانس کے ځای چو دیتا دی ڈیوڈائی وی نو ڈیوڈائی با یامو بیٹک لاؤ میں استعمالی دی آنی ڈیوڈائی کی کٹونا چولی میانس کی پیڑی خیوا اپا پیڑائی باند بے تالے کی خود ابای ڈیوڈائی راڑا دا یتیمانانو مرانے دا او آواز دو دکتا ہے اوزائی کری دی پیڑی پہ کیلی دا اتالے پروت دے او وقی پخکری او دا خمبینا ڈوڑائی پہ کی ماتی کری دی او وقی خمبینا ڈوڑائی دی بینا وارد چرادل نیدئی چے منگا ڈوڑائی او دی ملیانو اتائی چے ابای دا وارد لرکا بورزا ابای اردائی دکلار شم اوپرائی دی پا لگا دی واری آپ پتاکڑا ویما ابای تایی چه ابای تزا دا ملیان شرمی کستا مکی روڑای نخوری دائی پا شرم سے ہوگو وی ابای کو بے رسحات کرا زان تا میدان ازگار کو وی دایی چی جی بسم اللہ کوئیو امائی چه خواب بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا دای په دې آیات په معنا به دې لاس نورای چاته کړو په ټیلو غاسو تیرا کړه او دا کسې کې راستل ما دې یتیمانو ته اشاره وکړه چای ځان ځای له واقعي ورکوم زردره او شابه دې زو په بای باشي ادی مریانو تایا تم واما ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا فاذكر كما طعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة او مسكينا ذا متربة أرأيت الذي يكذب الذي يدعو اليتيم پدې شروع درما دغه څه ناشتي دا واخې ما زر راغستې دي یتیمانو له ورکولې دی خوري چې واخې خلاص شوې مليانو صاحبانو په ګډوډ او ګوريږي اوسه اما دا اوسه دي تاسو سره وګورئ تاسو سره وګورئ روان شو چې دوی لاړل ما باید آواز وکړم ما باید راشه دا لوښي اوسه ابای راله لوښي ور زه کور ته رالمه هیدا چې ابای را پسې راله وی مولوي صاحب ما وی ملیانو خو ډوډۍ نه خوړلې ما هغوی وی چې موږ له خلک چرګان راغلي دې غوښې پخ کړي دي نو بس هغه مې غوښې خوړې او لاړل نو وی ښه ما ته ګوره دې په ځای دې منصوبه پخو دې له ورکو دې نه خو خیرات بل نشته یو په دې کېږي ما یو وی زما د سپي بچم کمان دې ملیانو بیا وخوړم ما زما دې باندې خورو په دې باندې الله برای جرګه کوي تاسو ته وی دا ملیان ولې غوسه دي او یاره دا ستاسو خلاف ولیدي نو خلاف بنیه چې د خدای نه ولا نوړای والی دا خدای خسړي دي چې مونږ مړی نه کله به ځای مونږ نو مونږ برابر کړو دا خدای خسړي چې مونږ سوي نه یا به وسنه راځي
نور یتیم مال بے خور سڑے بمر شا دی یتیم مال بے تقسیمی دا دائرہ اسقاط بے شروع سڑے بمر شا ویانا رنبے مخامی سپور نشی سڑے بمر شا آلا دا تختی الواء والبسیور کا ان الذین یاکلون اموال الیتامی ظلما یقینا هغه کسان چې خوري مال د یتیمانو په زیاتي بېشکه چې دوی بګېړو کې اور لاره او زر دی چې دننه بشي جهنم ته یوصیکم الله فی اولادکم شپږم قانون تقسیم الاموال بالفرائض المقدرة من الله تعالی مال تقسیم گئی خبار طریقہ چھے اللہ کے مقرر کردہ یوصیکم اللہ فی اولادکم بیان گئی اللہ تاسوتا تباردا اللہ استاسو کے للذکر مثل حظ الانثیین دپار دمارینا بشاند دوی سود زناناو دا دوخزی دیو سری برابر دی فَإِن كُنَّ النِّسَاءَ فَوْقَ اثْنَتَيْنِ کوي دا ښځې زیاتې دوونه دی دپاره درېمې دي د هغه چې پرېښودی وي دی مړي وَإِن كَانَتْ وَاحِدَةً کوي دا یوه نو د دپاره نیمه ده سړی مړ شي او نور پاتې شو نیم مال د هغې نیم د نورو وارثانو وَلِأَبَوَيْهِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِنْهُمَا السُّدُسُ او د پارا د مور پلار د مړی د هر یو د پارا شپږم حصہ ایک بټی چی دا اسنه چې پر خوې د مړی امکان له ولادم کوي د اولاد او کنه د اولاد میراث ور د مور پلار د مور د پارا درېمه دا ایک بټی تی فإن كان له إخوة کوي د لارونه خويندې د مور د پارا د شپږم دا ایک بټی چی من بعد وصیت پس وصیت ما چه وصیت کو دشی پاگی یا چه پی قرضی دین رستو ذکر کرے خو دین پا ادا کے اول دے اول با قرضا ادا کے داغین بعد بیا پا درم حصہ کی داغا وصیت ادا کے ابیا با نور مال تقسیمیں آباؤکم و ابناؤکم وجہ ذکر گئی چرا تقسیم اللہ لکی خود زکا پلاران ستاسو زامن ستاسو نبوئی گئی تاسو چکم یو دلائی نانیز دے تاستا پنفا کی فریضتا من اللہ مقرر دیانا طرفنا اللہ نا او یکنن اللہ دے پوار حکمت والا ستاسو پارا نیمدانا سمجھ پر خود بیبیانو ستاسو اللہم یکن لہن ولادن کنوی دی لرا اولاد او کوي دی لرا اولاد نستاو د پارا سالورم حصہ دا دا اسمه چې پرېښودوي دی پس د وصیت نه چې وصیت کوي په هغې باندې یا چې په قرضه وصیت کوي په هغې باندې یا چې په قرضه خو قرضه به اوله دا کېږي بیا به د وصیت او بیا به مال تقسیمېږي ولهن الربع دی دپاره څلورم حصه ده دا اسمه چې تاسو پرېښودی کنوي دی لرا اولاد فإن كان لكم ولد کوي تاسو نه اولاد ان لم يكن لكم ولد کنوي تاسو نه اولاد فإن كان لكم ولد کوي تاسو نه اولاد نو دی لپاره تمه حصه هغه اسمه چې تاسو پرېښودی پس د وصیت نه چه وصیت کوئی باغی باندی او دین یا قرضا ایک بٹیات و امکان رجلن یورسو کوئی او سرچ میرات سرورش کلالتا میرات کلالا نموتا میرات آئیو چنے برسو کی او نے کتسو کی رجلن کلالا یا مال کلالا او امرات دنیا یا خزا ولو خون او دې لرین ګان ورګرو نیورسو کلالتن کوو سره چې میراث ورې شداغنا کلالتن میراث یا خزر میراثا او دلغه یا خورن الحیب لنشفق میسدا فإن كانوا أكثر من ذلك كانوا كفيني زیاد دینا ندائی شرکان دی بدر میسا کے
پس د وصیت نه چې وصیت کولی شي په هغې باندې یا چې د قرضوي غیر مضارن غیر مضارن غیر خبر ده د کان معذوفه کونو غیر مضارن او دا تنویر ده په ما سبقه د قرآن دا قاعده ده چې مضمون روان کی نو ځای په ځای تړي بیا د ما قبل سره دلته هم دا جمله راړه غیر مضارن یعنی کونو غیر مضارن شئی تاسو نظر رسون کی دا دمت کے طول احکام سر لگی غیر مضارن شئی تاسو نظر رسون کی حفاظت گئی دمال دے یتیمانو کونو غیر مضارن شئی تاسو نظر رسون کی غیتا حفاظت گئی دنسون دے یتیمانانو کونو غیر مضارن خضر لگا گئی محرون اور گئی کونو غیر مضارن حفاظت گئی دمال دے وقفو کونو غیر مضارن شہیدہ سنظر رسول گیا غیتا دے وقفو دمال حفاظت کوا سرر مرسو غیر مضارن حقدار اللہ دا گئی حقنا اور گئی کونو غیر مضارن حقونه ورکوی نو پاگا طریقه ورگئی چه اللہ مقرر کردی غیر مضارن یو سر لگی شہید تاسو نظر رسون کی وصیت من اللہ وصیت حکم دے طرف دا اللہ نا او اللہ دے علیم حکیم بوا حکمت والا او تلک حدود اللہ دا پنید اللہ دی او چاچ تابداریوں کے دا اللہ کے پیغمبر دا اللہ نے دلنا بکی دل جنتونو تا چھ بئی عباد اللہ نے دون داغنا والے ہمیشہ بئی بدی کے وذالک الفوز العظیم او داد کامیاب لیر ومن یاس اللہ ورسولہ بیا زجر چاچ خلاف کدا اللہ کے پیغمبر دا اللہ اخبے وارو داد کن دا اللہ نا دن بکی دل اور ہمیشہ بئی بدی کے ولو عذاب مہین و دل بئی عذاب سپکون کے دے بزلیل کئی او سپکی واللہ دیاتین الفائشت من نسائکم وم قانون تطہیر الانفس رد فوائشو واللہ دیاتین الفائشت من نسائکم یو خطر آگی بے حیائی اگلا جب بے حیائی اگلا نائی لسزا ورگئی واللہ دیاتین الفائشتا خطا شرات لے اگر بے حیائی داد خلوستا سنا فاستشدو علیہن ارباتا منکم نگو آن نیوئی بدیبان سلور ستا سنا سلور گوان دو پیش کئیو یو کس راگی اور نبی علیہ السلام تو وہی زبا بی بی سارا سانا یوی نمان دوا گوانو بسی کرزم نبی علیہ السلام ما اغیارا دا سورا غیرتی دے اگر دے انا اغیار منگا واللہ اغیار منی زستان دیر غیرتی ما اللہ زمان دیر غیرتی دے اللہ چھ دا ویلی دی دی کم غیرت دے خیدن سارا سانا یوی دے نو دعان پہ پیش کا کہ دعان نہیں ہے نو بیا سالور دعائی دی سری و سالور دا خزی دعائی با ہوکی او خزا و خاون با جدا شی تا بخبلا خزا معلوم شوا بلا ملوا با طلاق و لور کا جدا شوا خوددا سے نوا نو بیا با سری دا شمی خزا و اجلا دیوات تانگو یا بے بلا خزر کولا دیو اپنے خودنا مبل سو جوان نو غبی مرولا ابیا بے ساروی چی ماور سو سڑیو دیدو متامی مرکا و قرآن نو تختی قرآن کا لارا بم جد فساد چی گوان با بیا پیش گئی او گنا گوان نہیں نو بس طلاق ورکا سنو گوان آلوں کی سنو تو کا جدا شوا بس تاور سر جون دے امتی رو خدا نا چھتبا سے خزر مرے ہوا ہے بس جماعتی سر سڑے نہیں دلے ہو فام سکو
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم نقوان بديفان سبيل قوان ستاسنا نقوائي اقرا فامسكوهن في البيوت نبند كي ديلنا بجيل كي كورونو كي هذا شبه بانكا حتى دفعهن الموت تدبر چمڑا کی ديلنا مرگ او يجعل الله لهن سبيلا يجعل الله لهن سبيلا يجعل الله ديلنا لحکم دا قاضی لارا یعنی حکم دا قاضی دشپی بند کا او سوار قاضی تا پیش کا کہ دشپی مردار شو اللہ کا انہی سار بے قاضی تا پیش کے واللذانی آتیانیہ منکم آغا دعا لکان چرات لوگت بیایت استاسونا واللذانی آتیانیہ منکم آغا دعا لکان چرات لوگت بیایت استاسونا فآزو مانو تکلیف ورگئی دی لرا فآزو مانو تکلیف ورگئی دی لرا ضرر رسوی دی دوارتا ضرر ذکر کرے نرے جسے ضرر نسو کوئی فآزو ما تکلیف ورگئی دی لرا کمبر نے ورگو کمبر پہ ورگو چه دا سٹ ماچی چه دی دلان سر پاتی نشی چه دورا بدعمل ہے دورا بے غیرت ہے دا خنزیر وغا خرائی دکا آراما کردی دا چه مذکر دا مذکر سر بدعملی گئی نداغو وغا اللہ آراما کردتا انسانی اتدا سکے واللذانی آتیانی آمین گوم آغا جو کسان چرات لوگت بیائی دستاسونا فآدو مانو ضرور رسوی دیتا اور ضرور ذکر نہ کرو چھ سورہ در مکی نو ضرور وطاو رسو فآدو ما پدی باندے دا سیوتی کتاب دے الامر بالاتباع والنہی عن الاتباع پائی کی او بادی خود دے آگو اور پائی کی آگے دا ذکر کری گن مثالونا چھ او شاگر دوئی مائی اور نصرانی لکو لارو خیستا لکو او ما غتا قتلو زما استاد را باندی راگی نو چه ضروری در نماتے ہو دتا مگورا ذکر دی اثر بغیر باندی پریوزی او ما غیر نمانلا او ما بقتلو نو آخری که زما حافظت یا کمزور شوا او حافظه میں کار نکو ادانی اثر پما باندے راگے دارنگی مدخل ابن الحاج دیوالم کون نکل کرے چاگا ہوئی لانو دمنا لا سبینا ذراعا احب علی منانو دمنا لا امر دین چزا باویاو پیغلو جنا کو باندے امانت دارو گلگول شما دا ما تخلقی داغینا چوزا بیاو بیگیر یا لگمانت دارو گرگول شما زگائی که شیطان روانی دیری نما تا دین آغا خلقی دارنگی امام رازی لکری دی آغاوی لا يجوز النظر الى الامر دے فی شبات شاوتین لا يجوز النظر الى الامر دے فی شبات شاوتین آغا لبتا قتل ندی بکار چاہی کی بوئی شاوتی آغا تا گورا ما امام زہبی لکلی کہ سڑے ہوئی چھ زمان سڑک میں قواری ازدے باندے اور پوئی گم ندا خور خوریتی دارو ہر بندہ پسلا سر کی خبورا ہوتا ما یا ظل دے اکتنا سڑکی دے خیال وانی بیان گورا ما لا يجوز النظر الى الامر دے فی شبات شاوتین جائز نوی قتل آغا لگتا چاہی کی بوئی شاوتی سید سند آدھے خیستا ہو میں اول مرگری طالبان
چاہتا خطی ہوئی اور شتی ہوشوی سیطانت پا مخ باندے غا دا خطو شتی پریواتی چه پریواتی یو بل طالبو نوغوال تاوئی یا لیتنی کنتو ترابا یا لیتنی کنتو ترابا سیطانت ورطاوکت نوغوال تاوئی ویقولو کافر یا لیتنی کنتو ترابا کافر بڑا سی یا لیتنی کنتو ترابا انا چکم زائی کے کمالک بوئی دشاوتی نو گورا وطما واللذانیات یانیا من گفادوهما فإن تابانو گلیتو بوخلا درست کامل فارزو انہما نمخواری زدائنا یکنن اللہ دے توبہ قبل انکے محربانا بے شکا قبل ولن تو بے پا اللہ باندے دپار دا گسان دی چہی عمل گئی پنا پویا باندے سمہ ایتوبون من قریبین بیا توبہ باسی فورن قریبین یعنی قبل الموت فَأُولَئِكَ يَتُوبُ اللَّهُ عَلَيْهِمْ دا گسان چیزی میرا بانی بے کی اللہ بدائی باندے او دے اللہ پویا حکمت والا وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ اور نشتر قبل والتوبید پردا کسانو چاگئی عمل گئی بد تردے پورے چکڑا حاضر شیعو دیتا مرگ نبیا پا مرگ پا وقت دے ہوئی قال انی تبتلانا وائی دے تبو باسموسا اور نشتر قبل والتوبید پردا کسانو چاگئی مڑی گیا دوی کافرانا پا حالت دا مرگ کے بیا توبہ میں قبلی کی پا حالت دا غرغرے کی کہ قبل دا نفرون دیر افدہ کلمہ ویدے وا سورہ یونس آیت نمبر 90 اگرئی نبی حتی اذا ادرکہ الغرقو قال آمنت انہو لا الہ الا اللذی آمن بی بنو اسرائیل وانا من المسلمین سورہ مدون راکاگی دلا جراگی سوس مدون راکاگی اللہ آنا وقضا سیتا قبلو اسی مان داری تا نا فرمانی گڑوا پخوا وکنتا من المفسدین تود مفسدیننا اس دا مرگ پوکی تو بیو باسی وهم کفار اولئک اعتدنا لهم عذابا الیما دغه کسان چې تیار کړي موږ دوی له عذاب دردناک یا ایها الذین آمنوا اوس اتم قانون نهی عن العدوان زیاته مکوئ یا ایها الذین آمنوا ومؤمنان روان لی تاسو نواجب میراث سره اوسئ ښځې په زور خدا منتا میراث کے پاتے شوئے دا با منسوخ نہ کہیے وَلَا تَعْظُمُوهُنَّ مَتَنْگَوِي دَيْدَرَا لِتَذَبُوا بَعْضِ مَا آتَيْتُمُوهُنَّ چه واخ لئی تاسو لار شئی واخ لئی بعد آنا چه تاسو ورگروی دَيْدَرا دا مہرنا چه توائی کبر غیر وعدکے بیا وہ مہر پیدے اللہ یادین الفائشت مبینہ مگر گرات لے اکر بیا اخیارا باندین بیا تنگی کئی وعاشروهن بالمعروف اور جب دیوی دو دائی سراپ مناسب طریقے باندے نوکہ تاسو بد گنئی ایک دران دن سر تاسو بد گنئی اوشے اور گرزولی اللہ پائی کی خیال دیر وَإِنْ أَرَدْتُمُ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ اور کہ ارادہ اکر تاسو دبد لول دے یو خزے پزائی دبد خزے باندے سمجھ لو یو خزے طلاق یو بدا خزالے وآتے تمہیں داؤن قنطارا ورکری تاسو یو دیگر دیر مال فلا تاخذو منو نماخ لئی دے منو دے مال لرد دے دینا سشے گاتی مالا فلا تاخذو منو شیعہ نماخ لئی دے دینا سشے آئے آخ لئی تاسو دینا بہتانن بدرو جورو باندے و اسم مبینہ بگناہ کارا حسب بدرو سمجھ جورے ابانی و تگورے وَكَيْفَ تَأْخُذُونَ سَرَنْگِ أَخْلَيْتَا سُدِلَرَا وَقَدْ أَوْضَى بَعْضُكُمْ مِلَا بَعْضُ اَوْ تَاكِ سَرَنِي زِيدِ بَعْض اسْتَاسُ بَعْضُ تَا
واخذنا منكم ميثاقا غليظا او غسنا دخل استاسنا وعدا مضبوطا بحسن معاشره تا چول ورسر نکاح کو نو تا ورسر وعده دو چه خجوان با تیرو نو خجوان تیرو کنا ولا تنجهو ما نکاح آباؤکم نام حکم بیا دبی دخبر مشایخو مکوئی د پلار خزا په نکاح مالا ادب او احترام کا ولا تنجو ما نکاح آباؤکم من النساء په نکاح باندې مالیا چې په نکاح غزی استاسو پلارانو د خزونا الا ما قد صلافا مگر آیا چې مخی تیر شوی دی په خواکه څه شوی بیا آئنده مکوئی انہو کان فائشتا و مقتا دا کار دے دو بحای آئی دو غصے مقتن دو غصے در رب العزت اللہ پہ غصہ کی مقتن دو غصے دو مشرانو انہو کان فائشتا و مقتا وساء سبیلا بدلار حرمت علیکم امہاتکم لسم قانون نهی عن المحرمات چه بنکاح آرانی دی دا غی نظام اساتی اب نکاح مالی یا سنسو دی حرمت علیکم امہاتکم حرام گریشی دی بتاسو باندے بنکاح مین دستاسو بناتکم اولو استاسو اخواتکم اخوین دستاسو وعماتکم او پپوگان استاسو اما د پلار خور منگا تا پپو آئیو تاسو تا ترور آئی تاسو د مور خور تا ام ترور آئی د پلار خور تا ام ترور آئی من د پلار خور تا پپو آئیو او د مور خور تا ماسیو آئیو ترور موتو آئیو ماسیو موتو آئیو حرمت علیکم امہاتکم حرام گریشیو دی بتاسو باندے بنکاح من دستاسو لونستاسو خوین دستاسو عماتکم بونگان استاسو وخالاتکم ماسیگان استاسو دمور خورو وبنات الاخی اولیده ضرور لونا وبنات الاختی خورزه دخوین دلونا وامهاتکم اللاتی ارزانکم او من دستاسو من دیش پای در کری تاسو دا رسائی بورو وَأَخَوَاتُكُمْ مِنَ الرَّضَاعَةِ او خوین در رضائی استاسو وَأُمَّهَاتُ نِسَائِكُمْ او من دخل استاسو خواخیانی وَرَبَائِبُكُمُ اللَّاتِي فِي حُجُورِكُمْ او پرکتا استاسو آغا خصوصا جستاسو پسند کی فی حجورکم دا قید اتفاقی دے اعتراضی نہ دے کستا پسند کے نہیں بیام در لنظر ہوا منگوتا پرکٹائی وائی ربیبا پرکٹائی من دیتا وائیو چیو سرے وادو کی در کنڈ خز سرا یا پر خود سرا اوانی سر نور راشی نوغا نور دو دیخاون پرکٹائی یعنی دخبل ددن پیدانی ددن خزی نوری خود ددن نورنی منگوتا پرکٹائی وائیو وَرَبَائِبُكُمُ اللَّاتِي فِي حُجُورِكُمْ او پرکتا استاسو آچ بخصوصا جستاسو بسنگ کیو من نسائکم دخل استاسو آغنا دخلتم بیننا چتاسو زیوال اکڑی ددائی سرا کیا زیوال دنی کڑی ور سرا بیائی طلاق ورد بیاغا روائی پرکتائی فَإِن لَمْ تَكُونُوا دَخَلْتُمْ بِهِنَّا نُكْتَاسُ وَيْوَالِ نِكْرَي دَيْ سَرَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ رشتے گناہ بتاسو باندے چلونے پر نکاح والے وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمْ انگین دستاسو خزر دزامن استاسو حلیلہ اصل کی خزر دوئیو وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمْ خزر دزامن استاسو زوی خزا طالب نکاح ناروا دا خوب ریاض پنم زینا الذین من اصلابکم آغذا من چغمی ستاسو شاگانونا استخبر زی وان تجمعون بین الاختین اللہ من قد صلفا
او چې جمع وګړي بمیند دو خویندو کې مگر آغا چې مخی تیر شوی دی یعنی جمع دینا لختین دو خویندی اما بنکان آلی ان اللہ کان غفور الرحیم یقینا اللہ دے بخود کے مہربانا ان اللہ کان غفور الرحیم یقینا اللہ دے بخود کے مہربانا والموسنات من النساء والموسنات من النساء الا ما ملكت ايمانكم موسنات بدو مانو رازی حسن اصل کول کلی تا د خزن کلا دو سیزونه دی یو داغی پرزگاری دویم داغی خاوند چه پرزگار خزن دو باغی سو که الزام نلگئی او گرو لگی دو صفائی رازی او دویم چه خاوند دی دو باغی الزام نلگی دکا خلق کوئی خبر خاوند اشتر مراد آسی چاہے لی دی نو دوارا معنی بیا راضی دلتا اول والموسنات من النساء خاوندان والا خزی هذا لبنکان دی روا الا ما ملکت ایمانکم مگر آیا چواک دار دی اللہ سنستا صدا گئی ویر دی نو گرائی خاوندان پہ کافروں کیوں اس پروانشتے کتاب اللہ علیکم یعنی الزمو کتاب اللہ علیکم لازم کئی دا اللہ کتاب بزان باندے وَحُلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَلِكُمْ روا دیتا سناگا چی سیوا کی دیستا سنا چھولا دوی تاسو پکا گولو دمالونو محسنینا شہید تاسو پاک دامن یعنی کونو محسنینا شہی پاک دامن غیر مسافین شہی بدلامن سب حاصل کے زنا تا ہوئی زنا کار مجھوڑی گئی بدلامن مجھوڑی گئی فمستمتعتم بھی من ہونا نوانا چفائدہ وغزب تاسو پاکی باندے ددی خزنا فآتوہن وجورہن فریضا ورگئی دیلا ماہونا دیکھ بمقرر طریقی باندے اور نشترے گناہ بتاسو باندے پاگا چھے افیما ترازے تم بھی پاگا باندے چھتاسو رضا شوئی پاگے باندے من بعد الفریضہ پست مقرر پیانا مقرر کرنے اور خدا خاون خوشا گئی خدا و تو خیر دن امراکا لگراکا ان اللہ کانا علیمن حکیما یقینا اللہ دے پویا حکمت والا ومن لم يستطع منكم طولا اور سوچ توان نلری ستاسو نلمان لارائے چپنی کیا باندے والی الموسنات المؤمنات اصیل خز مومنانی اس دلت موسنات مراد اصیل خزی فَمِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ نُعَدِلِي دا غسنا چوان دار دی لاسن استاسو دا غیر جنہ گوستاسو مومنانونا واللہ عالم بی ایمانکم اللہ بود استاسو بی ایمانو استاسو پیغادو بعد استاسو دبادو ندی فَانْگِهُونَ بِنْزِعَالِهِنَّ نُعَالَيْ دی وینزلرا پئی جازت دمالکانو دیگاندے اور گئی لرا جنو دی بمناسب طریقو موسنات دن غیر مصافحات شہید تاسو پاک دامنے کن موسنات غیر مصافحات او مشہی بدلمنے زناکار مجوڑی گئی ولا متخذات احدان او مشہدیون کے دے پٹیار احدان جمع خدم خدم اغیار تاوئی چی سڑے پا نم باندے شرمی گی پت اشمایان منی ہوئی پٹیاران منی ہوئی ولا متخذات احدان او مشہدیون کے دے پٹیار فائداو سنانو کلا چلی دے خاوندان والا شوئے دنوین زی وعدے کو فائنا دینا نفائشہ دنو کدی رات لو کبھی آیا باندے زنائے اگرے بھالے ہنہ نصف مار الموسنات بھالے ہنہ نبدئی باندے نصف مار الموسنات من اللہ عذاب نیم دان عدے سے پاک دامنو باندے رضا عذابنا نراجب خونی میدے نشی انو کوڑے بہتنی نشی
ذالک لمن خشی العنت منکم دا دوینزو سر نکاح دپارو دا چاہنے چی ریگ دا شاوت نستاسونا تو خیر دا دوینزو سرم کی وان تصویرو خیر لکم او که صبرو کنو دا خورد تاسونا چیزان باندر کنٹرول راولی وان تصویرو خیر لکم او که تاسو صبرو کئی دا خورد تاسونا واللہ غفور رحیم او اللہ دے بخون کے میرا بانا ارادہ گئی اللہ نے بینا لکم دے بارا چھ بیان کی تاستا نور احکام او خی تاستا طریقی دا کسانو چھ مخستاسو نو او میرا بانیو کی بتاسو واللہ علیم حکیم اللہ دے پویا حکمت والا واللہ یرید ہوئیتو علیکم اللہ ارادہ کئی چھ میرا بانیو کی بتاسو باندے او ارادہ گئی کسان چگئی تابداری گئی دا شاوات دیسی زنو شاوات ما تشتهی الانفس چزوی سغواری نو اگئی دا غواری اندمینو میلن عظیما چواو رئی تاسو دا احکام دا اللہ نا پاور دلو باندے یرید اللہ ویخفف عنکم ارادہ گئی اللہ جسمت کی تاسو میں مصیبتنا وخلق الانسان ضعیفا او پیدا کرشو انسان کمزور ہے بیاتوان دا نکان لری چکانا پہ تکلیف راشی یا ایوہ الذین آمنو وشیو لسمکن نین الاموال المحرمہ دارانا معلوم نزانو ساتئیو یا ایوہ الذین آمنو امومنانو بخوری معلوم استاذ خود میانس کے بباطل طریقو اللہ انتا گنر تجارتنا انتراد منکم مگر چوی دا سودا گیری فرزا سرستاسونا ولا تقتلوا انفسکم المؤمن اخبروا زانون لرا لا تقتلوا انفسکم مؤمن اخبروا زانون لرا دیسا مطلب ہے دا دمخ کے طول احکام سر لگی او یری حکم روالا لا تقتلوا انفسکم یتیمانانو مالون مخرئی لا تقتلو انفسکوم موحدی زانونا سمطلبو کده یتیم مال دیو خورا سباب نوی چینو تاب وجنی دراسر زیادے کریں سبا مال خور دیو مخی طولو احکام سر لگی لا تقتلو انفسکوم مخرئی مالون دی یتیمانانو موحدی زانونا کده یتیمان دیو خور سباب نوشی تابونی لا تقتلو انفسکم یتیمانانو جنہ کوسر زیادہ مکوئی لا تقتلو انفسکم کا پزورت بدکاہ نستی زار بدل کی مربدی کی لا تقتلو انفسکم خود لگا گئی مارون اور گئی لا تقتلو انفسکم اور نہیں زانونا کتے مار خوری مربدی کی لا تقتلوا انفسکم دبی وقوف مال مخوری لا تقتلوا انفسکم موت نیزانونا بی وقوف دیتا بی مال اخری وسباب اقل راغلین تاب وجنی لا تقتلوا انفسکم حق دار لداغی حق نور گئی لا تقتلوا انفسکم کخوین بلداغی حق نور گئی لا انو سبوشی سباب دخرین را پاسی تاب مرکی لا تقتلوا انفسکم لا تقتلوا انفسکم حق دار اللہ پاک طریقہ ورگئی چھ اللہ مقرر کری لا تقتلوا انفسکم اسنا دخول حصہ دائیتی اللہ نور کے تو پیدایو پٹھی بزر کما دائیو بالائی بزر کم نا نینا چھ اللہ کا مقرر کرے گا ورکی کنو ارگن تاب مرکی لا تقتلوا انفسکم بیائی مکوئی لا تقتلوا انفسکم کبھی آئی کوئی زناگانی کوئی نصوبت بیزائی مرکی لا تقتلوا انفسکم خزن بمیراس کے موڑی لا تقتلوا انفسکم تاب بزورت نکاح رستی چلا منگا میراس کے پاتیا آغیب خوخنی مرد کی لا تقتلوا انفسکم
د مشرانو بې ادبي مه کوئ لا تقتلوا انفسکم او کمې ښځې در باندې الله په نکاح حرامې کړي دي نو هغه په نکاح باندې مالئ لا تقتلوا انفسکم مه وژنئ ځانونو لره دې ټولو احکامو سره لګي لا تقتلوا انفسکم مه وژنئ ځانونه تنویرا علی ما سبق راغلو ان الله كان بكم رحيما يقينا الله بتاس مهربانا ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما بیا زجر چاچ دا کارو کو عدوانا وظلما پزیادی و ظلمان دے فسوف نسلیه نارا زرد چدن بکتلو ورطا وکان ذلك على الله يسير او دی دا پا اللہ باندے آسان گرد دری آیاتنو کے زجر تفیف مومنان تاول سمیات کے سمیات گو رہی ان الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما انما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا او بیا سوال سمیات ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها او بیا اردائیات ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نسليه نارا کم یو لفظ بیا راڑو نارا بیا گورا ان الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما انما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نسليه نارا وليتم مال لخورا گیڑا کی ذیتم مال واچو نارا گیڑا دی دور نڈکا کرا دخلی نبد دور لگی خیجی قیامت کے بعد دخلی نور خیجی حدیث کے رازی دا قیامت برد دخلی نبد دور لمبی روانی چاچ دیتم مال خوڑلے ہو نارا اور دے اخور دیتم مال دے اور ساتھی ملا وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا او دی دا پا اللہ باندے آسان ان تَدَّنِمُوا كَبَائِرَ مَا تُنْهَوْنَ عَنْهُ نُكَفِّرْ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ کتاسو زان ساتھ ایدلو گناہونا آنا چه تاسو منکڑے شوی داغینا لربکمونگا تاسو من تکالیف ستاسو بازی وی چه دا کبائر رضان ساتھ نو سغائر مخبلا معاف کی بغیر دو توبینا کو گناہ نہ معاف کی گی یا صغائر ستوئی یا کبائر وہی کبیرہ آگی تو اجداغی سزا قرآن کی ذکر ہی صغیرہ آگی تو اجداغی سزا نہیں ذکر نوزی دروں کو سزا خود نہیں ذکر دلیوادت سزا نہیں ذکر فاجو ہمائے ویلے نو اگر صغیری شوئی نا کبیرہ و صغیرہ پر اعتبار دا آمیر دا دا اللہ دا ہر حکم خلاف اگر کبیرہ را لگا پلار تا تو اوپر آلا تو آنیر آلا دا لوی جرم دے او مردر تا تو ہوئی کشر تا تو اوپر آلا تو آنیر آلا دا جرم دے او مغیر عمل دے خو آمیر جدا دے یہ پلار دے بل کشر دے یا مرگرے دے دغه سے دا اللہ دا ہر حکم خلاف اگر کبیرہ را اور سیئان دا مراتی تکالیف و مصیبتونا نمانا دا انتا دنیمو کبائر ما دنونانو کتاسو زان ساتئیو دلو گناہ انہا چھ منکڑے شوئی داغینا لربے گمنگا ستاسونا تکالیف ستاسو چاچ دلو گناہ انہا جرمون نظام ساتلے اللہ کی تکالیف لرے کری دی وَمُدْخِرْكُمْ مُدْخَلًا كَرِيمًا او دن نبکتا سنرا مدخلا کریما زائد دن نگیدو عزت مندتا وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَلَ اللَّهُ بِعِبَادِكُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ دون سم حکم
نهی عن العدوان زیادہ مکوئیو دا پردی مال دستر کی مارو اگنا اللہ ورکڑی بس پاگئی پر ہوا کانا دا اللہ نوارا چی در کی کنا وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ قسم کوئیو دارا چی گروان ورکڑی اللہ پاگی باندی بعض استاسو نبو بعضو باندی ناغنا اللہ گروان ورکڑی تو تسلا داغا مالتا دستر گروانی کردی دنا بے سنگا اوما او دکر بسنگا دوکا کوما لِرِجَالِ نَصِيبُ مِمَّا اكْتَسَبُوا دپارا سروی سوا داغا سمجھ دی اکڑلو او دپارا دخزوی سوا داغا سمجھ دی اکڑلو وَسَأَلُ اللَّهَ مِنْ فَضْلِ غوار ایدہ اللہ نا دا فضل اللہ نا چاولے ورکڑی دی وہاں اللہ مالا اندگا سراکے حدیث کے راضی لا حسدا اللہ فسنا دینے نشنوے پس کے در مگر دوسی سنوتا رجل اتاہ اللہ مالا فسلط علی غدی فی الحق یو آغا سلیتا دبندہ بسیگی چگنا اللہ مال ورکڑے ہوئے آگے پا حق باندے لے گئی چرمان دے ماں سکم دگا سے مالوے چمان پا طالبانو لے گولے ورجل اتاہ اللہ الحکمتا فورنزی بہا ویعلمها اگے ماں بندہ دے انسانو بسیگی چاگنا اللہ علم دے قرآن و سنت ورکڑے ہوئے خلق دے خیو دے خلق فیصلی کئیو سرے ہوئی اللہ مادم دغا سے علم راکا نو پس خیدل جائز دی حسن بغضنا چھتے کنالی وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَلَ اللَّهُ بِعِبَادِهِ دا اغلا اللہ ورکڑی نو تو دا مالدار دے دنا غسنل غواری آدنا والا دنا سوال جابو کا دور راو دے گا دور راو دے گا وَسَأَلُ اللَّهَ مِنْ فَضْلِهِ وَوَالَ إِذَا اللَّهَ دا فضل دا اللہ نے غوارا کنا دا سوہیلی اگا اشعار شیخ القرآن نے دا سائرین کی لکلی دی یا من یرا ما فی الضمیر ویسمعو انت المعد لکل ما یتوقعو یا من یرا ما فی الضمیر ویسمعو انت المعد لکل ما یتوقعو واغ ذاتا چھ زمان زلگی ستیریگی تو باغی باندی پوئے یا من یرجع فی صدائن کلہا یا من الیہ المشتقا والمفضو واغ ذاتا چھتا دا بتکلیفونوں کی چرے والے چی او تا بجرا فریاد کولے چی یا من خزائن رزقی فی قول کن امن فإن الخیر عندک اجمعو واغ ذاتا چھتے رزق خزانی ٹولی تا سخدی نما باندے احسانوں کا دیکھا خیر ٹول ستا پلاس کے دے یا من خزائن رزقی فی قول کن امن فإن الخیر عندک اجمعو مالی سوا فقری الیک وسیلتن فضل افتقاری الیک فقری اطفو ما سخا بغیر دخبل فقرنا بلا وسیلہ نیشتا نو اللہ زدر دخبل فقر پیشکوما خیر تا سرد مالی سوا فقری الیک وسیلتن فضل افتقاری الیک فقری اطفو مالی سوا ترہی لبابک حیلتن فمن ردت فعی باب اقرہو او کتم دخبل دروازی نو شڑے زو بیاد چا دروازی ٹنگو ما چا در کی نو گاڑی ما حاشا لمد کام تو کن تاسیا الفضل اجزل والمواہب اوسعو ستان بغیر زما زائد جلال فریاد نشتے وَاسْأَلُ اللَّهَ مِنْ فَضْلِهِ وَقَالَ إِذَا اللَّهَ دَفَضْلَ اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا يَقِنًا اللَّهَ دِبار سبان دِپوا وَلِكُلٍّ جَعَلْنَا مَوَالِيًا دیار لسمو کمی فاولو ہودو چوادیو مکڑے غبرو گویو وَلِكُلٍّ جَعَلْنَا مَوَالِيًا دبار داریوتن یعنی لِكُلِّ أَحَدٍ دپار داریوتن دردولی منوارسان دا غزانا چبر خدای مورا پلارخ بلوانو والذین قدت ایمانکم
اوان کسان چې تاسو تړل دا غي سره لوزونه فآتوهم نصیبهم ورګي لا برخه د دې مرګرتیا تاسو سره کمره کې مرګره دي او تاسو مرګرتیا ده هغه سره پیسې خلاص شوي وای پروا کومه ما سره څه کړه دا باندې چې دا خلاص شو بیا خلاصته تا سره مرګره واسه نه وسی تا چای په حق راځرور یو پیاله به توس کې یو به دوس کې مسکما مرګرتیا ور سره وکا ځای کم دی واخیر دی د وخت را غونډې کما تا ته ځای پرې دما والذین عقدوا ایمانکم هغه کسان چې تاسو تړل سره لوزونه فآتوهم نصیبهم ورکړئ دوی لره برخه دوی د مرګرتیا ستا مرګره نو بیا د مرګرتیا حق ادا کا ان الله كان على كل شيء شهيدا یقینا الله دې پار یو شی باندې نگهبان اولا ایسا کی دا دیارلس احکام ذکر کر دا اصلاح دا معاشره چه دا قرآن اصلاح دی کئی او باقی احکام اگر با انشاءاللہ سبا وائیو ازانو کئی چی مسکر